سلامونه درنو زړه ته نږدې زده کوونکو خوښ خوشحال یم چې یو ځل بیا تاسو ته په نن درس کې حاضرېږم او واقعا د ډېر خوښۍ احساس کوم چې ستاسو په شانته زده کوونکو ته د انګلیسي تدریس کوم اگر چې زموږ زده کړه تر هومره اندازې پورې به نه وي څومره اندازه چې په کورسونو کې یا په داسې نورو ځایونو کې وي خو بیا هم خپل کوشش کوو ټول کوشش پوره کوو چې تاسو ادې اقل یو داسې څه درکړو یو داسې لیکچر درکړو چې ستاسو لپاره په آینده کې په درد وخوړل شي ان شاء الله نو له یاد مه باسئ ان شاء الله چې موږ تاسو ته له همدې چینل څخه د انګلیسي د 12 زمانو همداشانته د انګلیسي خبرو اترو د انګلیسي جادویي زده کړه چې پکې 2 ویډیوګانې لرو همداشانته انګلیسي خبرې اترې 4000 ګټور لغات انګلیسي ابتدایي درسونه دا هغه پلی لیست دي چې ما په دغه چینل کې تاسو جوړې کړي دي او په هر یو کې داسې په خپل اندازه ویډیوګانې پرتې دي او لا به دې پلی لیست کې موږ ویډیوګانې تاسو اچو بیا هم کافی ده چې زموږ څخه حمایت وکړئ زموږ څخه حمایت کول او تشویق یوازې همدا ده چې تاسو زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او همداشانته زموږ ویډیو لایک کړئ او یو خاص مننه د کسان څخه چې موږ ته په تیرو ویډیوګانو باندې کمنټونه کړي دي واقعا موږ ته الله مثبت انرژي راکړې ده ترې نړۍ مننه کوو راځئ نن به موږ تاسو د 12 زمانو څخه وروستۍ زمانه وایو چې هغه ده future perfect continuous tense او کله چې دا future perfect continuous tense تاسو ته شریک کوم دلته ما یو څه لیکلي دي حتما به تاسو وینئ چې 12 زمانو څخه به زه تاسو ته یو مثال په دې ټولو زمانو کې کار کوم چې تاسو ذهن به لا ښه پې خلاص شي او که چېرې تاسو ورته دغه مثالونو ته وګورئ حتما به تاسو پوه شئ دا یو کلي ده صحیح شو دې ته موږ تاسو وایي کلي زه دلته یو مثال پې کار کوم تاسو خپله که چا دا درس کتلی وي هغه پې پوهېږي او که بیا هم چا نه وي کتلی لاړ شئ همدغه ویډیو لاندې زه تاسو ته په ډسکرپشن کې دغه 12 زمانو مکمل کورس درس لاندې پروت دغه کولی شئ وګورئ صحیح شو اول خو باید موږ تاسو future perfect continuous tense دا څه رقم زمانه ده موږ تاسو په زمانو کې یوازې دغه 3 ډوله زمانې چې present perfect continuous tense past perfect continuous tense future perfect continuous tense یعنی present perfect continuous tense یو داسې عمل ښیي چې په تیر وخت کې شروع وي اوس هم دوام ولري او شاید په راتلونکي نور هم دوام ولري صحیح ده او past perfect continuous tense یو داسې عمل ښیي چې ته یو چاته قصه کوې چې مثلا یو داسې عمل چې په تیر وخت کې شروع شوی وو او په هغه تیر وخت کې یو څومره وخت پرې دوام کړی بیا ختم شوی او فیوچر بیا داسې ده چې تر اوسه پرې کار شروع شوی نه ده خو ته دا پلان لري زه به 3 کاله 2 کاله 4 کاله دا کار وکړم صحیح شو بس پوه شوي به بیا یو مثال هم زه تاسو ته صحیح ده مثال زه مثلا اوس تاسو ته وایم مثلا ته وایې که نه زما 3 کاله کېږي زه اوس تاسو ته مثال 6 میاشتې کېږي چې زه تاسو ته د انګلیسي درس درکوم 6 میاشتې کېږي چې تاسو د انګلیسي درس درکوم دا present perfect continuous tense ده یعنی دا مانه 6 میاشتې مخکې ما د انګلیسي درس تاسو ته شروع کړی اوس هم درکوم او نور هم ان شاء الله چې زه دا درس تاسو ته درکوم او یو داسې مثلا که زه ما 6 میاشتې د انګلیسي درس ورکړ صحیح ما 6 میاشتې د انګلیسي درس ورکړ یعنی اوس یې نه ورکوم خو 6 میاشتې درس ما ورکړی لکه دا تا نه چې یو څوک په یو پوهنتون کې چېرته ته استاد کېږي تا ته وایي ته څومره د تدریس څومره هغه لري ته مثلا تجربه لري ته ورته ما 3 کاله په دې کورس کې درس ورکړی و 4 کاله مې هلته درس ورکړی نو دا سو past perfect continuous tense او اوس کوم وایي future perfect continuous tense ګرځي دا دومره د استفادې وړ هم نه ده خیر دا یو داسې عمل موږ تاسو ته کوي که مثلا ته یو چا ته وایې چې زه به 3 کاله په پلانکي کمپنۍ کې لګیا اوسم او کار به کوم صحیح شو یا مثلا ته ورته زه به 15 کاله د انګلیسي درس ورکوم صحیح شو یعنی دا تر اوسه پورې تا نه درس شروع کړی ده نه دي ورکړی ده خو ته وایې که زه چېرې دغه درس شروع کړم زه 15 کاله دا درس ورکوم لګیا به اوسم پکې صحیح شو دا سو future perfect continuous tense انشاءالله چې ښه به پرې پوه شوي بیا دلته زه مثالونه درکړم نور به ښه پرې پوهېږئ موږ تاسو د future perfect continuous tense لپاره چې موږ تاسو وپېژنو چې دا یو داسې عمل ښیي چې په راتلونکي کې به موږ تاسو هغه کار کوو لګیا به یو پکې او هغه کار کې به دوامداره لګیا یو نو داسې زمانې دپاره موږ تاسو باید will have been the sense for همیشه هم په present perfect continuous tense کې ده هم په past perfect continuous او هم په future کې ده یعنی د sense for ما تاسو ته ځای ښودلی ده که چیرې مثلا تا ته څوک وایي چې sense په کوم وخت کې sense به موږ تاسو د وختونو لپاره مثلا sense morning سهار نه ماښام نه ماخوستن او فار به موږ تاسو د مثلا کال میاشتې د ورځو لپاره کارول صحیح شو مثلا for 4 years for 3 years دی باندې تاسو پوهیږئ نو هر هغه جمله کې تاسو will have been وینئ څه وینئ will have been نو تاسو باید پوه شئ چې دا یو داسې عمل کې چې هغه په راتلونکي کې به لګیا وي او هغه کار به کوي صحیح شو
future perfect continuous tense وي. structure موږ تاسو لرو subject په هر هغه کې لومړیتوب لري. will have been دا فقط verb ته ing ورکوي، ام په present perfect continuous، ام په past ام future. دې ټولو فعلونو ته به ته ing ورکوي. صحیح شو. او complement یا object او همداشانته sense verb ورته استفاده کوي. صحیح شو. دلته یو مثال ما لرلی. یو مثال ما تاسو ته راوښتی دا چې he has been working here for 3 years. ګورئ he has been working here for 3 years. یعنی هغه 3 کاله کېږي چې دلته کار کوي، لګیا دی. دا سو present. he has been. صحیح سو. he has been. تاسو به د کوم ځای نه پیژنئ چې دا present ده؟ تاسو به فقط د دې ځای he has been ده. صحیح سو. نو 3 کاله کېږي چې کار کوي. که چیرې زه غواړم چې دا وایم چې 3 کاله د کار وکړه، یعنی په تیر وخت کې، نو بیا به چې he had been working هیڅ فرق نه ورته، فقط دغه had ته تغیر ورکړي. has په present ده، had په تیر حالت ده. he had been working here for 3 years. یعنی 3 کاله هغه کار دلته کړی وو. صحیح سو. او اوس به فیوچر کې چې وایو همدغه had been به راواخلي will have been، ځکه موږ تاسو په فیوچر ټنس کې موږ تاسو له will او shall سره ده. صحیح ده. موږ تاسو په فیوچر ټنس کې له will او shall سره ده. نو he will have been. صحیح سو. he will have been. will د perfect future څخه ده. have been هم د perfect راپلی. he will have been working here for 3 years. هغه به دلته 3 کاله کار کوي او لګیا به وي. تر اوسه شروع نه ده کړې، هغه به دلته 3 کاله کار کوي او لګیا به وي چې دی به کار کوي. صحیح سو. انشاءالله په دې زمانې پوه شوي، دومره کارآمد زمانه هم نه ده، خو زده کړه له هر څه نه مهمه ده. اوس یو درس مهم ده، انشاءالله دا یو کلید ده د هر درس. که تاسو په تیر درسونو کې simple present tense ویلی، past tense هم ویلی، future tense ویلی، present continuous هم ویلی، present perfect هم ویلی، present perfect continuous tense ویلی، future ویلی، future perfect ویلی، future perfect continuous tense ویلی. دا 12 زمانو کې تاسو یو مثال کار کوم، فقط د دوی استفاده زه تاسو ته ښیم او یو مثال زه کار وکړم، تاسو پرې پوهېږئ. که بیا هم ته په دې نه پوه کېږي نو دا هیڅ کومه سخت خبر نه ده، ځکه په دغه زمانو کې داسې خلک دي چې په 5 میاشتې 6 میاشتې 4 میاشتې زده کړه کوي، بیا هم دومره اخذ نه شي کولی نه څه زده کولی شي. که چیرې ته په دې ویډیو کې دا درس زده نه کړې ته مه وارخطا کېږه، حتما لاړ شه ته زموږ همدې چینل ته په پلی لیسټ کې د 12 زمانو کورس تعقیب کړه. موږ هره زمانه یوه تشریح کړې، 12 ویډیوګانې په 12 زمانو باندې جوړې شوي دي. که ته چیرې هغه ټولې وګورې او بیا دا وګورې حتما به دې انشاءالله زده. صحیح ده. تشویش خبره نه ده. او زه تاسو سره یم انشاءالله، زه چې تر څو پورې تاسو سره اوسېږم تاسو باید د هیڅ شي قصه کې نه سئ. انشاءالله که تاسو وغواړئ بله ویډیو هم درته په زمانو جوړوم، بله هم زه جوړوم. زما همدا مسؤلیت ده چې انشاءالله تاسو ته او خپل د وطن بچو دپاره یو داسې پروګرام مخته واچوم په کوم کې چې د هغوی ښه زده کړه کېږي، ښه اخذ کېږي. تاسو ازادانه کمنټ کولی شئ استاد دا درس باندې موږ نه پوهېږو، موږ ته طریقه بدله کړه، ځکه دا چینل ستاسو چینل ده، دا زموږ چینل نه بلکې ستاسو چینل ده. صحیح ده. راځو ګورو زه تاسو ته مثال نه کار کوم، فقط تاسو یو توجه ستاسو غواړم. په پرزنټ ټنس کې یو مثال موږ تاسو جوړوو، یو داسې عمل چې هغه کلي حقیقت ولري، روزمره عادت واوسیږي، یعنی هغه کار واقع کېدونکی په پرزنټ کې اوسیږي، حال کې اوسي. صحیح ده. د دې لپاره موږ تاسو مثلا یو مثال لرو، he smokes cigarette. صحیح شو. he smokes cigarette. هغه سیګریټ څښي. که چیرې تاسو څخه څوک پوښتنه کوي چې استاد یا تاسو څخه څوک پوښتنه کوي ځکه اس ولې دی کې راغی، ما تاسو ته دغه سمپل پرزنټ ټنس کې تشریح کړې کنه چې په اوله مثبته جمله د سمپل پرزنټ ټنس کې له هی شي اټ سره هی یا شي یا اټ دی خو طرف فعل که هر شی اس یا ای اس اخلي. صحیح ده. خو په مثبته جمله کې سوالیه کې نه منفي کې نه منفي سوالیه کې نه. صحیح ده. he smokes cigarette یعنی هغه سیګریټ څښي، د هغه عادت ده چې سیګریټ څښي. صحیح شو. هغه عادت د سیګریټ څښي، یا مثلا هغه لمونځ کوي، د هغه عادت د چې لمونځ کوي. صحیح ده. همداشانته هغه منډه وهي، د هغه عادت د چې منډه وهي. صحیح شو. نو دا سو پرزنټ. اوس غواړم همدغه زمانه تیر حالت ته واړوم. په تیر حالت ته به تاسو صرف څه کوئ، دغه فعل به راخلئ دویم حالت ته واړوئ. څنګه اړوئ ګورئ، اوس ورته ښه فکر وکړئ. زه اوس دا لیکمه he smoked، څه لیکو، he smoked cigarette. he smoked cigarette یعنی هغه سیګریټ وڅښل، هغه سیګریټ څښلی دي. صحیح شو. هغه سیګریټ څښلی دي یعنی دا سو تیر حالت کې. صحیح شو.
یو داسې اوس یې وڅښه او یو داسې څښلي وو. بل که چېرې موږ تاسو فیوچر کې والو بیا به څه وایي he صحیح شو. اوس به څه وایي he will صحیح شو. he will smoke. he will smoke cigarette. درې زمانې مو تکمیل کړې. he smoked cigarette, he smoked cigarette او he will smoke cigarette. هغه به سیګریټ وڅکي، تر اوسه څکلي نه دي خو په آینده کې شاید هغه سیګریټ وڅکي. اوس راځو موږ تاسو پرزنټ کنټینیوس ټینس یو داسې عمل چې په اوس وخت کې جاری وي صحیح ده هغه ته وایي پرزنټ کنټینیوس ټینس. همدا جمله زه راخلم زه به څه وایم he صحیح شو he is smoking cigarette. he is smoking یعنی هغه په حالت د څښلو د سیګریټو کې د لګیا ده. هر هغه عمل چې ته وینې چې په اوس وخت کې لګیا وي او خوراک کوي څښاک کوي شار څه وي د هغه دپاره به ته د to be verb is am are د دوه څخه یو او verb ing به ورکړې صحیح شو. he is smoking cigarette. ښه اوس همدغه راخلو past continuous tense. past continuous tense دا معنا ده چې یو داسې عمل مثلا چې په تیر وخت کې د هغه کار کړی وي صحیح شو. past continuous یعنې دا معنا چې د په هغه وخت کې هغه کار ادامه لرله کار یې هغه کړی وي. نو بیا موږ تاسو څه وایو مثلا لیکو he was smoking یعنی دې معنا څه ده he was smoking cigarette صحیح شو. هغه یعنی زه چې کله مثلا ته چاته وایي چې زه کله راغلم زه چې کله ورغلم هغه درګه سیګریټ څښه صحیح شو. نو دغسې حالت کې موږ تاسو past continuous tense د هغه دپاره موږ تاسو he was smoking cigarette. بل موږ تاسو لرو future continuous یو داسې عمل چې په راتلونکي وخت کې به دا جاری وي صحیح شو. په راتلونکي وخت کې به هغه عمل جاری وي او ادامه به لري. بیا د دې دپاره موږ تاسو څه کوو he will صحیح شو he will be smoking cigarette. he will be smoking cigarette. will صرف د فیوچر لپاره دی. کله چې will be کېږي یعنې دا داسې عمل کوي چې په راتلونکي به جاري. he will be smoking cigarette هغه به د سیګریټ څکولو په حالت کې لګیا وي صحیح شو. هغه به د سیګریټ څکولو په حالت کې لګیا وي. او بل موږ تاسو ته بیا راځو په present perfect tense یعنی اوس کامله زمانه یو داسې عمل ښیي چې یو عمل همدغه دفعتاً اوس خلاصوي سرته رسېدلی صحیح شو. همدا دقیقه کې خلاصوي سرته رسېدلی دې حالت موږ تاسو وایي present perfect tense. یا present perfect tense کې موږ تاسو لرو he has smoked cigarette یعنی هغه سیګریټ وڅکل یعنی همدا اوس وڅکل او دی نور سیګریټ نه څکي. نو بیا موږ تاسو he has smoked cigarette وایو صحیح شو. او په past perfect کې همدغه شی ولیکه he had به ورسره کې صحیح شو. فقط د have او has سره کله have او has دي په present perfect کې دي او په past کې had راتلی شي صحیح شو. he had نور هماغه جمله ده he had smoked cigarette صحیح شو. انشاءالله چې فکر نه کړم څوک وایي چې موږ نه یې پوه شوي. he had smoked cigarette یعنی هغه سیګریټ څکلي وو صحیح شو. he had smoked cigarette په تیر حالت کې په تیر وخت کې یو کار پای ته رسېدلی وي صحیح شو. بل موږ تاسو future perfect tense. future perfect یعنی یو داسې عمل چې په راتلونکي کې هغه عمل تکمیلیږي صحیح شو. یو داسې عمل چې په راتلونکي کې به perfect تکمیل شوی وي. مثلا ته یو چاته وایې چې ته تر څو پر راځې ما به ډوډۍ خوړلي صحیح شو. داسې یو حالت ته موږ تاسو future perfect tense وایي. یا مثلا ته یو چاته وایې ته چې تر څو راځې ما به ویډیو ریکارډ کړي وي. ته چې تر څو راځې ما به منډه م وهلي وي ډوډۍ به مې هم خوړلي وي او همدا شانته مثلا ته بیا ورته وایې چې درس به مې ویلی. نو داسې حالت ته موږ تاسو وایو future perfect. بیا مثلا موږ تاسو ته وایو he will have smoked cigarette صحیح شو. he will have smoked cigarette یعنی هغه به څه کړي وي سیګریټ هم څکلي وي. ته چې تر څو راځې هغه به سیګریټ هم څکلي وي. ښه راځو اوس دلته درې شه present perfect continuous tense past perfect continuous tense future perfect continuous tense چې دغه درې درسونه موږ تقریبا
په دغه درې اخري درسونو کې ویلی صحیح شو همدې کې به ټول مو تاسو دغه دوه اولني کې مو تاسو له هاف بین او هاز بین نه کار اخلو یعنی څنګه په پریزنت پرفیکټ کنټینیوس کې مو تاسو لرو he has been مثلا he has been smoking cigarette صحیح شو he has been smoking cigarette since شی لیکو مثلا لیکو for لیکو مثلا for 3 years یعنی he has been smoking cigarette for 3 years د هغه 3 کاله کېږي چې سیګریټ سکي او اوس هم لګیا د سکي شاید راتلونکي وخت کې وسکي دا سو present perfect continuous tense او په past perfect continuous tense هم همدغه شی ده صرف تاسو راواخلئ دغه has راواخلئ چیش ته واړوئ heart ته واړوئ نور خو لیکل اسانه دي که نه نو بیا به چې he had been smoking cigarette for 2 years د هغه 3 کاله سیګریټ وڅکل په تیر وخت کې هغه 3 کاله سیګریټ وڅکل او یو بل مو تاسو لرو future perfect continuous tense چې دا اوس مو ویل اوس مو په څه شکل سره ویل will have been سو صحیح سو نو همدغه زمانه بیا موږ همداسې لیکو he will have been صحیح سو he will have been smoking cigarettes for 3 years ډېر اسانه درس ده ځکه ما تاسو ته تیز تشریح کړ چې تاسو هم خسته کوم نسئ او یو څه زده هم کوئ او که چیرې بیا هم تاسو پوه سوي نه انشاءالله چې موږ به نورې ویډیوګانې هم په دې درسونو باندې جوړو او نورې ویډیوګانې به لا له دې څخه جالب وي خو د اوس دپاره زموږ ستاسو درس د 12 زمانو څخه البته تکمیل سو پای ته ورسېده واقعا ډېر د خوښۍ احساس لرم چې 12 زمانې مې تاسو ته په بریالیتوب سفر سره تر دې ځای راورسولې مهم همدا ده چې تاسو په زمانو باندې پوه شئ او یو بل څه ته زه انشاءالله اشاره کوم په راتلونکي کې به زه په نور ویډیوګان جوړم مثلا یو ټاپک راخلم یو ټاپک به زه تاسو ته دلته لیکم په دې ټاپک کې به زه تاسو ته پریزنټ ټینس پاست ټینس فیوچر ټینس د دوی ټول اجزاوې زه تاسو ته تشخیصوم او په دې باندې بحث لرو د دې درس نه به وروسته موږ تاسو بل عنوان چې د ګرامر په برخه کې شروع کوو هغه د parts of speech د کلام توکي noun verb مثلا تاسو سبجیکټ درکایم object درکایم بعضی نور مهم مسایل دي په adjective کې adverb کې هغه به هم زه تاسو ته تشریح کوم چې ستاسو انګلیش به لا ورسره ډېره ټایټه شي او ډېر وښه شي ګرچې زموږ ستاسو درس اوږدېږي ګورې همیش ما تاسو ته ویلي اول درسونه زموږ ستاسو چې متفاوت وو 15 دقیقې 8 دقیقې 10 دقیقې درس وو اما اوس چې څومره لیکچر غټېږي ستاسو ویډیو به زموږ هم هموغه اندازې ته غټېږي خیر ویډیو غټېدل یا هم تر یو اندازې پورې لویدل دا کوم معنا نه لري مهمه دا چې تاسو یو څه زده کړئ که چېرې تاسو یو صنف ته لاړ شئ نو په صنف کې به تاسو حد اقل 1 ساعته خو کم درس نه وای حتی ځینې کورسونو کې شاید 2 ساعته درس وي او نیم ساعت درس وي اما دلته 20 دقیقې 15 دقیقې صحیح ده په همدې 15 دقیقو سره ته کولی شئ انګلیش ته دې ترقي ورکړئ زموږ بیا هم درته کمی تاسو مه نیسئ زموږ کمی چې ده نادیده ونیسئ او په هغو باندې تاسو زموږ فوکس واخلئ کوم چې موږ تاسو ته درس درکو او کوم چې تاسو ته له موږ څخه زده کولی شئ انشاءالله چې تر بل درس چې زه بیا راځم تاسو ټول په لوی بخښونکي خدای سپارم تر بیا ښې تاریخي وخت د خدای په امان